الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہوم بایولوجی. دا دولسم بایولوجی دا او پدی کې چپټر نمبر 16 دی. او دا کم چپټر نمبر 16 چې دی نو دا په اصل کې دا سکلیټل سیستم باره کې دی. هو کم سکلیټل سیستم چې پدی کې دی نو دا دی چپټر نوم چې دی سپورټ اینڈ موومنٹ دی. پدی کې موږ دا سکلیټل سیستم باره کې چې دی خبرې کوو په دې ټاپک کې. خو د سکلیټل سیسټم نه مخکې به مونږ یو ټکی وپیژنو چې هغې ته مونږ وایو سپورټ. اوس سپورټ دا ټکی چې دی نو دا مونږ استعمالو سهارا. یعنی یو سیز کمزوری دی او بل سیز د وجې نه هغه کمزور سیز لا یا کمزور انسان ته څه مدد ملاویږي نو هغې ته مونږ وایو سپورټ. خو چې کله مونږ د سکلیټل سیستم خبره کوو او د دې سره تړلې د سپورټ خبرې کوو نو د دې مطلب دا دی زمونږ په جسم کې داسې کم سیز دی چې هغه زمونږ د ثابت جسم لا د هډوکو نه علاوه سپورټ ورکوي. نو هغه چې شی دی هغه سکلیټل سیستم دی. خو دې ټاپک لرا شو د سترینګت اف د باډي آف این ارګینزم دیټ مینټین دیئر شیپ از کالډ سپورټ. د باډي هغه طاقت چې د هغې طاقت د وجنه د یو انساني جسم د یو جاندار سیز د جسم کم شکل چې دی په هغه کې باقاعدګي راشي نو هغې ته مونږ وایو سپورټ. لکه مونږ دا سوچو کو انساني جسم دی یا زمونږ جسم دی نو زمونږ په جسم کې هډوکي دی. داسې به نه شوي چې زمونږ د جسم شکل چې دی بدل شوی دی. که پرس که مونږ سوچ وکړو د خپل جسم نه دا تصور وکړو چې د خپل جسم نه مونږ ټوټل هډوکي لر کړو نو زمونږ په جسم کې به ټولې پټې پاتې شي او غوښه به پاتې شي. نو زمونږ جسم چې دی نه هغه به چې دی بیا کته ځانګي. زمونږ جسم چې دی بیا برکېدی نه شي په ځمکه به راښکوده کیږي. نو زمونږ چې کوم هډوکي دي زمونږ په جسم کې نه هغه د غوښې له او د پټو له چې دی سپورټ وله ورکوي او شکل کې چې دی باقاعدګي راولي او شکل کې چې دی څه بدلون نه راځي او یو شکل چې دی هغه تر مرګه پورې چې دی انساني جسم له که د ځناورو جسم دی هغه مونږ وګورو نو چې په کمی کې زموږ سره هډوکي نو قیامت پورې د مرګه پورې چې دی نو دغه جسم چې دی دا به مینټین ساتي او دلته به سپورټ چې دی ورکوي. نو اصل کې دې سیستم مونږ وایو سپورټ. اینیملز نیډ ا ویل ډیولپ سپورټ سیستم. خاص کر اینیملز او انسانان چې دی دوی له سپورټ سیستم چې دی هغه ضرورت دی. که مونږ د ځناورو او د انسانانو علاوه نور جندر سیزون ته وګورو نو هغه خو یا زموږ سره چې دی انورټیبریټس دي او یا زموږ سره چې دی پلانټس دي. نو پلانټس چې دی نو په هغه کې خو چې دی لرګی دی تر قیامت پورې چې دی هغه چې دی لرګی چې دی نیغ ولاړي. خو زمونږ جسم له چې دی د سپورټ ضرورت دی او هغه سپورټ مونږ له څوک راکوي نه هغه مونږ له راکوي سکلیټن یعنی ډانچا. و سکلیټن څه دی؟ اسکلیټن از د فریم ورک آف هارټ سټرکچر دیٹ سپورٹ اینڈ پروٹیکٹ د باڈی آف این آرگینزم. اسکلیټن چې دی دا داسې یو سیز دی چې دا ډېر زیات سختی دا زمونږ په جسم کې موجود دي دا مونږ له سهارا راکوي او زمونږ د جسم حفاظت کوي. یو فریم ورک دی اسکلیټن یو ډانچه چې دی دا یو فریم ورک دی د دې یو نقشه ده او هغه ډېر زیات سخته نقشه ده او دا سیزونه چې دي دا ډېر سخت سیزونه چې دي زمونږ په جسم کې موجود دي. زما مطلب هډوکي دي یعنی دا هډوکي زمونږ په جسم کې موجود دي دا مونږ له سپورټ راکوي سهارا راکوي مطلب مونږ کینو باسو مونږ سملو زمونږ په دې جسم کې جوړونه لګېدلې دي. مونږ خپلې ګوتې راغونډو مونږ چې دی منډه وهو او مونږ چې دی مونځ کوو مطلب دا دی څه کارونه داسې دي چې په هغې پسې مونږ لاندې کته کیږو څه کارونه داسې دي چې هغه مونږ په منډه باندې کوو په کېناستو باندې چې دی هغه مونږ کوو. نو دا ټول مونږ د چا د وجې کوو دا مونږ د هډوکي د وجې کوو او زمونږ په جسم کې د هډوکي په کومه طریقه چې راغونډ شوي دي زمونږ ډانچه وایو. په انګلیش کې د باره مونږ د سکلیټن ټکی چې دی دا استعمالوو. د سکلیټن کانټین لیونګ سیلز بلډ ویسلز اینڈ نرس. و سکلیټن چې دی دا په دې کې څه شامل دي؟ لیونګ سیلز په دې کې ژوندۍ خولۍ دي. بلډ ویسلز په دې کې رګونه دي. اینڈ نرس او په دې کې داسې نرس دي چې هغه میسج چې دی هغه وړي او راوړي. یعنې سکلیټل چې دی ډانچه چې دا درو سیزونه جوړه ده د خولیو نه د رګونو نه او د نرز نه چې هغه میسج چې دی هغه وړي راوړي. د هیومن سکلیټن از کمپوزډ آف بونز اینڈ کارټیلیجز. په اصل کې په دې کې دوه سیزونه دي. یو بونز چې هغه ډېر زیات سخت دي اینڈ کارټیلیجز او کرچي. نو کرچي به هم تاسو پیژنئ لکه مونږ د خپل غوږ ته وګورو دا ټول کرچی دی. که مونږ د خپله پوزه په ګوتو باندې ونیسو نو دا کرچی دی. او دې نه علاوه زمونږ په جسم کې کوم سخت ځایونه هغه چې دی زمونږ سرسه دي هغه زمونږ سره بونز دي یعنی سکلیټن سیستم چې دی یا سکلیټن مونږ د ډانچې خبره کوو نو دا د هډوکو نه او د کرچونه چې دی دا جوړي. اټ پلیز رول ان لوکوموشن اینڈ پروټیکټ د ویټل ارګنس.
دا به لوکوموشن کې مدد ورکي، یعنی موږ چې د آزادانه حرکت کوو د یو جنه بل چې د زور ازو دا به دغې لوکوموشن کې مدد ورکي. ویټل ارګنز او کم داسې اعضا چې هغه ډېر زیات نرم دي، کم اعضا چې ډېر زیات نازک دي، دا د هغې حفاظت کوي. لکه زموږ زړه چې دی دا زمونږ د سینې چې کومې چجی دي، دا زړه چې دی دا په هغې کې چې دی بالکل دننه پروت دي، د هغې چې دی حفاظت کوي. که مونږ کډنی ته وګورو نو لیفټ سایډ کومه کډنی چې نه هغه په چجو کې چې دی د هغې اثر چې دی بني. لکه زمونږ پښو کې هډوکي دي، زمونږ به چجو کې هډوکي دي، زمونږ به لاسونو کې هډوکي دي، نو دا زمونږ د نرمو نرمو اعضاو چې دی د هغې حفاظت کوي. اوس کمپوننٹ آف سکیلیٹن، په سکیلیټن د کم کم سیزنه جوړ لې نو بری کمالنسز کارٹیلیجز دی، مطلب کرچی په ډانچه کې رټول نه ولنه سیس سره کرچی. اٹ از ا فارم آف کنیکټیو ټیشو ویچ از سافٹ سٹرانگ اینڈ فلیکسیبل ان نیچر. کارٹیلیجی سی دی دا به اصل کې ټیشوز دي، خو د ټیشوز یو قسم دی چې هغه د موږ کنیکټیو ټیشو وایو، یعنی داسې ټیشو چې هغه کنیکشن کار کوي یو سیز د بل سیز سره چې دی ناغه میله وهي، ویچ از سافٹ. او دا ټیشوز چې دي، یعنی دا کارٹیلیجی چې سافٹ دا نرمی سٹرانگ بل طاقتوري، مطلب دا چې بازار باندې جنه نه ماتیږي رماتیږي. اینڈ فلیکسیبل ان نیچر، او په دې کې فلیکسیبلټی دا مطلب دا دی چې دا رخ کودے کیږي. اٹ از میډ اپ لیونگ سیلز کال کانڈروسائٹس. اوس کارٹیلیج زیات ساتي دا پیقره چې دا په تاسو په ټرو پالس کې، دا په تاسو په پیلین د بلنس کې، په دې کې په تاسو خامخا راځي چې کم کارٹیلیج سی دي دا د ژوندو خلیونه جوړلی، دا کرچ چې دي دا ژوندو خلیونه جوړلی، او د دغه ژوندو خلیونه کم د سلسلوم دی دې نه کانډروسایټس چې دی دا دینوم دی. اټ کورز ان ا بونز اینڈ جوائنٹس نی جوائنٹس. اٹ کورز ان ا بونز زموږ چې کم هډوکي دي دا دغې په آخره کې لګېدل دي، اینڈ جوائنٹس او زموږ چې کم جوائنٹس دي دا دغې په آخره کې لګېدل دي. که خاص کر زموږ چې کم نی جوائنٹس دي د زنګون چې کوم جوائنٹس لګېدل دي، نو په دې کې زموږ سره کرچې لګېدل دي. په دې باندې تاسو لاس کې دي، دا به تاسو ته پوست پوست ښکاره شي دا ولې چې په دې کې زموږ سره چې دی کرچې دي. نو کارٹیلیجز په کمز کې دا د هډوکو په آخره کې، او دا کم جوړونه چې کمی موږ د جاینټس وایو جوړونه، نو دا د هغې په آخره کې لګېدلي، او دا زموږ سره زیات نرمي طاقتوري او رخکوده کېږي. نو دا د کارٹیلیجز دغه دي خصوصیات دي. اوس کمپوزیشن آف کارٹیلیجز، موږ وایو چې سکیلیټن کې کارٹیلیج دی، بونز دی کارٹیلیج. موږ وایو چې کارٹیلیج څه ته وایي، اوس د کارٹیلیج چې دی دا په خپله د سنو جوړي، نو په دې او دې کې چې کومې خلیې دي هغې ته موږ اول په سر وایو کانډروسایټس. اټ از کارټیلیج فارمنګ سیلز. دا داسې خلیې دي چې دا زموږ سره څه جوړوي، کارټیلیج جوړوي. په دې کې ګران څه نشته. دویمې دی میټرکس. میټرکس په اصل کې په عام الفاظو کې موږ جالۍ ته وایو. اټ از نان ویسکولر ټف اینڈ فلیکسیبل هوموجینس ماس. اټ از نان ویسکولر. نان ویسکولر مطلب دا دی چې په دې کې ډېر زیات د وینز او آرټز خبره چې دی په دې کې نه وي. نان ویسکولر مطلب دا چې په دې کې آرټز او وینز یي، خو آر ډېر زیات کم تری ټف آر ډېر زیات چې دی سختی اینڈ فلیکسیبل رکھو دی کېږي. هوموجینس ماس. هوموجینس ماس مطلب دای چې زیاتر کارټیلیج زموږ سره زیاتر د یو سیز نه جوړي، نو ځکه د هوموجینس ماس دا ټکی چې دی دا ولا استعمال کړل. بل زموږ سره کولاجینز دی. اوس کولاجین څه دی؟ دا یو قسم پروټین دی زموږ سره. د میټرکس آف کارټیلیج کنسیسټ آف ټایپ ٹو کولاجنس. په دې کې د کولاجین بیا قسمونه دي، باقي یو قسم ټایپ ٹو دی، د پروټین چې دی یو قسم دی. نو زموږ سره کم کارټیلیج چې دی، زیاتر کارټیلیج زیاتر حصہ دا هوموجینس ماس او د میټرکس چې دی، د دې مطلب دی چې زیاتر حصہ د کارټیلیج زیاتر حصہ چې دا هغه د یو قسم پروټین نه جوړي چې هغه د موږ ټایپ ٹو کولاجین وایو. ان کارټیلیج دیر از نو بلډ ویسلز، اټ از سپلایډ بای ڈیفیوژن. اوس دا خبر یاد ساتي د مخکې جمله کې ما وویل چې دا نان ویسکولري مطلب دا چې په دې کې آرټز وینز قصبه کې ډېره نه وي، نو په دې کې چې بلډ ویسل نشته، نو په دې کې به هر څه سره راځي. د په ډیفیوژن نه ځي. ډیفیوژن مطلب دا دی چې په رګونو کې یا د جسم په نور ځای کې چې دی وینس هېواد او په هډوکو کې چې دی نشته، نو دا به د اخر ځینې دي دغه له څنګه راځي. کارټیلیج دا به چې دا ځي د ډیفیوژن په ذریعه باندې. نو دا وو سکلیټن دغه انټروډکشن. اوس امید کوم پدې تاسو پوه شوي یئ، او پدې پسې ورپسې نه لیکچر چې دی هغه به انشاءالله زو کوم ټایپ ساب کارټیلیجز. د کارټیلیج قسمونه سری دا خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. که پوه شوي یئ لایک کړئ. تھینک یو ډیر مننه.